أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدر من دوست سنگ پاتا ہے چھ مونگا ہر جمعہ ڈاکٹر شاہ محمود بنگا شاید سرا مختلف بیمارین حوالے سرا پروگرام کو نن ڈاکٹر سے مو سرا ناس تے ڈاکٹر سے نن مونگا با خوب حوالے سرا پروگرام کو کم خلق لکا زمونگا کم مشران دیا غوی بی خوبی خلق لیوانی کئی ڈاکٹر صاحب خوب حوالے سرا پروگرام کو دا خوب چورا ضروری دے انسان تا رہے کہ چو گھنٹے خوب ضروری دے خوب جی ډیر زیات اهمیت دی د انسان زندگی کې او د انسان صحتمند زندگی کې هغه نه علاوه یو خوشګوار زندگی کوم خلک تیری هغو خوب ډیر زبردست ټایمنګ وي په ټایم سنبلي او په ټایم پسي هغو نو هغو زندگی ډیره ښه او ډیره خوشګواره تیریږي دی کې داسې دي چې کوم خلک خوب نه کوي هغو مختلف قسم بیماریانو کې رو رو مبتلا شي او بیا هغه ډیر زیات څنګه تاسو خبره وکړه نو جنون حد پورې هغو دوره دماغ بالکل کار پریږ دي چې هغو سوچ سمجھ بالکل نشي کوی او هغه نه بعض اوقات داسې هم وشي چې هغه بالکل که یو انسان هغه سره خبره کوي نو هغه ورسره نختل شروع کړي دوره پورې دې حد پورې هغه بیمار شي. ډاکټر صاحب مونږ به داسې دا کوشچن هم وکړو یو کس دی هغه ته 24 ګنټې انسان ته خوب څو ګنټې خوب مطلب هغه کوي خوب جی دی متعلق مختلف رائے دی کہ بچی کم دی اگو خو کم از کم 12 نہ 16 گھنٹے خوب پکار بھی اگوتا خو دے کہ اگا ینگ ایج خال دی کم زنان دی اگوتا اکثر ہی چیر 6 نہ 8 گھنٹے خوب لازمی پکار دے خو دے کہ دس دے سے یو سڑے کلا ویخ ہوئی نو دا اگا 16 رتوبات تھی جسم کے اگا استعمالی گی او خوب دوران کی اگا دوبارہ اگو ریسٹرکچرنگ کی گی اگا دوبارہ جڑی گی نو دا انسان په ستړمانی او په کار باندې ډیپینډ کوي که یو انسان دغه بدني طور باندې ډیر زیات سخت کار کوي نو هغه کم غور زیات خوب کوي نو هغه ته به همغوره زیاته فایده وي او صحتمند به وي هغه نو دې کې د ټایم سپیسیفک ټایم هر چا ته نشي هغه کولی چې یو کس دغه به دوره خوب کوي او بل به دوره کوي دی د زندگی کوم سړی کوم لایف سټایل تیرې په هغه باندې دا ډیر زیات ډیپینډ کوي. مونږ به دا خبر وکړو یو خوب والا مریض دی چې هغه ته خوب نه راځي د وجوهات څه دي؟ دی جی مختلف قسم بیماریان هم د دې وجوهاتو کې شته دي کې داسې دي ته نفسیتي طور باندې کوم خلق بیماران دي هغو ته خوب نه راځي ډیر داسې کسان دي چې هغو یو علاج کوي او یو میډیکیشن دی هغه ډیر کټه ټایم نه هغه میډیکیشن بنی دی نه هغه رو خوب ورک شي او هغه مریضان چې د هغو معدي مسایل هغو سره شته دي هغو خوب نه راځي حدی کې هغه مریضان دي چې هغو وینې کمی وي نو هغو کې اسپیشلی دا مسله وي چې یا خو هغو ډیر زیات خوب کوي یا هغو ډیر زیات کام خوب کوي چې چا وینه کامه وي او دې کې بعض مریضان داسې دي چې هغو څه نه څه داسې میجر ایشو هغو وي داسې میجر بیماری وي کډنی سره ریلیټډ شوه یا شوګر مریض وي یا د زړه بیمار وي یا د غدمه وي سلوي بندیږي نو هغو چونکې هغه تکلیف وجن هغو خوب خو کول غواړي خو هغو خوب کوی نه شي همداسې بعض اوقات داسې وي چې یو ماشوم ډیر وړوکی وي نو هغه مور هغه لوک آفټر چې کله کوي او کور کارونه هم کور ذمهواریان هم په هغو باندې وي اوس هغې خوب ورک شي چې کله هغه خوب نه شي کوی نو هغه رور په بیماریدو غاړي روان شي او بیا چړچړاپن وغیرہ را شي هغه کې غوسه موډي کله صحیح وي کله خراب شي ویښته تلیدل بیا بعد کې سټارټ شي نو دې کې سم مسایل وجه نه خوب ته دې نه رسي. ډاکټر صاحب تاسو لکه وجوهات څرنګه بیان کو داسې زه وکړم ډېر خلک دا دي چې هغه د دې لپاره ټیبلیټ یوز کوي ټیمپرری یا نشې ګولیانې چې یاره خوب مو راشي د سایډ افیکټس شته دي؟ بالکل سایډ افیکټس ته بعض مریضان خو داسې مرغلي دي چې هغو چونکې خوب نه راځي هغه د پر هغو نشه شروع کړه چې یاره هغو دماغ په سکون کې وي نو دې کوم ټیبلیټس وغیرہ یا داسې ټیمپرری کوم میډیسن کوم خلک استعمالوي ا دغه نشه غونه حساب وي زغه عادت شي پغه باندې اغه نه علاوه غو ته خوب نه رتی او چونکی اغه ډوز بیا رو رو وخت په وخت زیاته وي شي نغه زیاتی دوز زیاتی دو باندې اغه ته بالکل دماغ کوم دی ا بالکل شال کی ا بالکل ډاکټر صاحب تاسو څنګه د ټیبلیټ سایډ افیکټ خبر وکا زبر دار کوم خبر هم دلته وکما چې هوموپیتیک تاسو کوم علاج کو دي تاسو سره پراپر علاج تا دي چې اغه سره د ټیمبرری کوم میډیسن یوس کوي دینه د خلاص شي او هغه صحیح طریقې سره مطلب دا خوب شروع کی
مو هومیوپاتي چونکی د سدي ته دا یو نیچرل علاج دی یو نیچر سره نشدي نیچر سره تعلق لري او د کی د س کیمیکلز یا غا مو نه استعمالو چې غا مریض هغه باندې عادت شي او هغه روغ عمر پغتې رہی نو مو چونکی هغه نه کوم سیمپټومټولوجي باندې هغه سیمپټمز والو او هغه ته کوم ټریټمنټ سٹارټ کو او وقتی او لگ وقت پر وی هغه سره هغه دماغ سکون کی شي هغه دماغ کارکردگی بهتره شي یا هغه سره کومې نورې داسې مسایل وي چې یوه بیماري میجر د هغه وجهنه هغه خوب نه شي کوی هغه کې فرق راشي کله هغه په ټیکېدو منی شي نو هغه خوب پله روټین ته راشي بالکل او نارمل زندگی غړې راشي هغه بالکل قدرمنو تاسو څنګه ډاکټر صاحب خبره واورېدلې چې هغه ډېر تفصیلي سره خوب والې سره خبره وکړه چې یو انسان ته نارمل خوب څه ضرورت دی هغه وړکې دی کټا دی او دا رقم نور کوم وجوهات دی هغه بیان کړو زه به دې کې دا خبره هم وکړم چې ډاکټر صاحب په اتوار ورځې فری چیک اپ هم کوي او دا رقم 50% دوایي کې ډسکاؤنټ هم کوي تاسو راتلی شئ ډاکټر صاحب ته خپل مریضان څرنګه هم مریض وي تاسو راولئ او ډاکټر صاحب هغې علاج تاسو ته په اتوار ورځې فری چیک اپ باندې کوي او دا رقم ډاکټر صاحب سره که تاسو مشوره کوئ نو هغې نمبر هم تاسو ته په سکرین باندې کتلی شي دې نمبر سره تاسو په واټساپ هم رابطه کولی شئ او دا رقم ډاکټر صاحب کلینیک پته هم یاد ساتئ بالکل پټ بازار سره مخامخ علی مارکیټ کې دې کې ډاکټر صاحب کلینک دی او تاسو ورور محمد عثمان خوشی ته اجازت ورکړئ یا نا پامان.